السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک نن من حاضر یو د یو خوبصورت ټاپک سره چې دا غنوم دی انسرټینټی او موږ به وایو انسرټینټی اینڈ میجرمنٹ ٹھیک ده په لاس لیکچر کې موږ ایرر ډیسکس کړو سم ډیسکس کړو ایرر او تاسو ته ما ویلو کنه چې ایرر څه ته ویل شي لیټس سپوز د جی ویلو موږ ته معلومه ده اکچوئل ویلو څه ده 9.8 میټر پر سیکنډ سکوئر دا د جی ویلو ده ما میجرمنټ وکړو یو اکسپریمنټ وکړو او ما د جی ویلو اکسپریمنټلي فاینډ کړه چې هغه څومره ده 9.9 میټر پر سیکنډ سکوئر ما دا خپله ویلو د اکچوئل ویلو سره کمپیر کړه چې ما وکتل زما په ویلو کې 0.1 ایرر ښکاری دو نو چې دینه موږ ایرر راوباسو کنه دا فارمولا هم تاسو ته ما ویلې وه چې د میډ ویلو نه به اکچوئل ویلو منفي کړي نو 9.9 میټر پر سیکنډ سکوئر ماینس 9.8 میټر پر سیکنډ سکوئر دلته ایرر زموږ سره ووته څومره 0.1 میټر پر سیکنډ سکوئر زما سره راغې ایرر راغې لږ مطلب دومره زمانه په میجرمنټ کې غلطی شوه وسه ایرر هو شو چې د مې د مې ویلو نه به اکچوئل ویلو سکه ماینس پکې هو انسرټینټی څه ته ویل شي اصل کې ټاپک دا دی او دا سړی کنفیوز کوي چې آیا ایرر او انسرټینټی دواړه یو شی دی کو به دواړه کې څه دی فرق دی نو موږ به نن انسرټینټی ډیسکس کوو او بیا به موږ دا د ایرر نه جدا کوو چې په ایرر او په انسرټینټی کې ډیفرنس څه دی ٹھیک شو نو دا غیر لپاره ما دلته یو ډایګرام ډرا کړی دی موږ به دا خپل ټاپک هم د دې ډایګرام نه سکو اکسپلین کوو ٹھیک شو مخکې دې نه چې انسرټینټی سټارټ کوم نو یو ټرم چې دی نو هغه موږ له خامخا زده کول پکار دی او هغې ته موږ وایو سو لیست کاونټ سو لیست کاونټ دا سیس چې کوم دی دا زده کوو دا موږ په کلاس 9 کې ویلې موږ ورنیر کیلیفر هلته ویلې وو په کلاس 9 کې موږ سکریو ګیج ویلې وو صحیح شوه موږ هلته سټاف واچ ویلې وو او موږ څه ویلې وو دا میټر سکیل یا رولر موږ ویلې وو دا ټوټل چې ما کوم ذکر لري ته موږ ویلې شو میئرینګ انسټرومنټ ته ویلې شو موږ دا ویلو کنه چې را دا سکیل چې دی یا دا رولر چې کوم دی کنه نو دا د 1 ملي میټر نه کم پیمایش نشی کوله چې یو سیز لنته د 1 ملي میټر نه کم دی نو دا هغه د پیمایش کولو لپاره موږ دا نشو یوز کوله مطلب د دې چې کوم لیمټ دی نو دا پیمایش د دې لیمټ نه کیږي بیا یې کیږي نو موږ ویل شو چې دا 1 ملي میټر د دې سکیل چې کم دی نو هغه څه دی لیست کاونټ دی ٹھیک شو دا شانته کوم موږ راشو چاله سکریو دا ورنیر کیلیفر لا نو په ورنیر کیلیفر باندې نه دی کنه موږ را ټول نه کم سی کم پیمایش کولای شو کنه نه غسوم را دی 0.01 سنتیمیټر د دې نه چې یو سیز لنت کمی کنه نو هغه پیمایش موږ په ورنیر کیلیفر باندې نه شو کولای نو موږ ویلې شو چې دا د ورنیر کیلیفر څه دی لیست کاونټ دی او که تاسو سکریو گیج لراشی نو پا سکریو گیج بانی ده 0.001 سنتیمیتر نا چه ده یو سیز لمبایی یا لیند کمی نو منگا پا سکریو گیج بانی نشو مایر کوله نو منگا ویلی شو چه ده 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 غصه شده سکریو گیج و لیست کاونت شو ده لیست کاونت با بس منگا سنگا دیفاین کو ده سمالیست میجرمنت تیکن بای امیرنگ انسٹرومنت ده که تا منگا ویلی شو چه لیست کاونت او دا ټرم به موږ بار بار ذکر کوو په دې لیکچر کې نو په کار چې موږ په لیست کاونټ باندې سیو فویو لکه لیست کاونټ څه شو د یو انسټرومنټ د ټولو نه کم سه کم پیمایش صلاحیت ته موږ څه ویلې شو لیست کاونټ په ته ویلې شو ٹھیک ده تاسو ته ما د دې رولر او لیست کاونټ ذکر کو چې هغه څه دی 1 ملي میټر دی د ورنیر کیلیفر دا موږ ذکر کو او د سکرو ګیج دا موږ هم سکو ذکر کو ٹھیک ده نو لیست کاونټ هو شو وس ازو مونږ دیلا په دې بورډ باندې چې دا کوم سکیچ ما غسته ده نو دا اصل کې څه شی ده دا ماده رولر غسته ده دا یو څه مې غسته ده ٹھیک ده مونږ ته پته ده
چې په دې باندې دوه قسمه مارکینګ شوی دی، یو غټ دی او یو سری واړه دی. غټ مارکینګ چې کوم دی نو هغه ته مونږ ویلی شو سینټي میټر. سو سینټي میټر، او د دوه سینټي میټر په بیچ کې چې کوم سمال مارکینګ شوی دی نو دې ته مونږ وایو سو ملي میټر. ورته وایو څه ته وایو؟ ملي میټر. او آیا د ملي میټر نه وړوکی مارکینګ شوی دی په دې سکیل باندې؟ نو نه دی پی شوی. نو مطلب دا چې د دې لیس کاونټ څه شو؟ 1 ملي میټر شو. اوس دلته چې ما دا کوم ډایګرام اغستی دی که نه، نو په دې کې دا ریډ لاینونه چې ما اغستی دي که نه، د یو ریډ لاین او د دې بل ریډ لاین په منځ کې چې کوم ډسټنس دی، نو دا ډسټنس د یو ملي میټر برابر دی. چا برابر دی؟ د 1 ملي میټر برابر دی. نو د دې او بیا په دې کې ما دا ګیپ غوندې اغستی دی. نو ما دا دې لپاره کړی دی که نه چې په دې ما یو میجرمنټ اغستی دی د 0 نه واخله تر د 6 پورې. نو د 5 او د دې صفر په دې منځ کې نه دی که نه 1 سانتي میټر، 2 سانتي میټر، 3 سانتي میټر او 4 سانتي میټر دا دي، خو هغه ما لیکلي نه دي. د څه دپاره؟ د اسانتیا دپاره مې دي لیکلي. زه داسې کار کوم که نه چې په دې باندې د یو څیزو میجرمنټ اخلم. ما دا یو سټیک راواغستو او په دې سټیک باندې زه د دې سټیک میجرمنټ اخلم په دې سکیل باندې یا په دې رولر باندې. دا میجرمنټ ما واغسته څونه دی میجرمنټ او دا چې تاسو حساب کوئ میجرمنټ به څنګه اخلئ؟ یو اینټ به کېږدئ په صفر باندې او دا بل ته به وګورئ چې د کم مارک څه دی میچ کېږي. دا نو دا زما سره د دې میجرمنټ راځي خو تاسو تم په نظر راشي 5 او د 5 نه مخکې 1 2 3 4 5. نو دا میجرمنټ د دې لینز زما سره راغی د دې سټیک، د دې سټیک لینز چې دی نو هغه څونه شو؟ 5.5 سانتي میټر شو. ټیک ده؟ آیا په دې میجرمنټ کې ما ته انسرټینټي په نظر باندې راځي؟ بس انسرټینټي په نظر نه راځي. اگزیکټلي ما چې کوم ریډنګ وکړو نو هغه څه و؟ 5.5. خو اوس ما داسې کار وکړو چې په دې باندې ما دا لینت معلوماو، چې دا لینت پرې معلوماو ما داسې کېښوده ده او د دې لینت فاین کولو کوشش پرې ما وکړو. نو ما چې خیال وکړه که نه، نو 5.2 او د 5.2 نه دا لینت لږ دې خوا چې کوم دی نو لږ سیوا دی لږ اخوا، زما سره نور هم څه لینت شته دی چې هغه د دې میټر د دې سکیل لینت اگزیکټلي 5.2 نه دی بلکې د 5.2 نه لږ سیوا دی. اوس څومره سیوا دی؟ د دې انسر اوس موږ نشو ورکولی په دې کیس کې. د 5.2 نه سیوا دی خو څومره سیوا دی په دې کې موږ سرټن نه یو چې یا څونه دی دا لینت 5.6 سانتي میټر دی کو 5.7 سانتي میټر دی. په دې باندې موږ شور نه یو او دا پرې موږ ولې شور نه یو؟ دا کوم انسټرومنټ چې زه یوز کوم که نه، نو دا کیپیبل نه دی چې د یو ملي میټر نه کم لینس کې میر کی. کو دې چې ته ټوټ رارسېدلی وی دا لینت خو بیا خو ټیک وه، صحیح ده؟ خو اوس د دې دواړو په بیچ کې دا لینت چې کوم دی که نه، دا دې دواړو په بیچ کې دی او د دې دواړو په بیچ کې ډسټنس تاسو ته ما وویل چې دا د 1 ملي میټر برابر دی. مطلب دا کوم دا لینت چې دی د دې نواله د دې ځې پورې دا د 1 ملي میټر نه څه دی؟ کم دی. او د دې میجرمنټ موږ ته دا انسټرومنټ چې کوم دی که نه، نو صحیح انفارمیشن نشي راکولی. او ولې نشي راکولی؟ دا میجرمنټ د دې د لیست کاونټ نه څه دی؟ کم دی. نو په دې ځای کې دا یوه انسا چې ما کومه ولیکله دا خو بالکل نون ډیجټ دی، په دې باندې هر سړی چې کوم دی اګری دی، په دې باندې چې هم دی اګری موږ په دې باندې موږ څنګه یو اګری. خو دلته چې کوم دا 6 دلته ښکاري تاسو ته او دا 7 ښکاري، نو دا شور فیګرز نه دي، په دې باندې موږ سرټن نه یو. نو دې ته موږ ویلی شو اصل کې څه؟ انسرټینټي. څه ته ویلی شو؟ انسرټینټي. دا ایرر دی. دا څه دی؟ ایرر دی.
خو سمره ایرر ده نو ده ایرر مدنی چی وڑ منگتا نده مالو نو زکه دا سه ده انسرتینیتی ده نو چه تکلا انسرتینیتی فاین که پا یو میجرمنت که نو تا اصل که چه فاین که ده ایرر مدنی چی وڑ ده فاین که میجرمنت ده ٹیک نکه بلکه کما غلطی چی شوی ده نو آغا غلطی تا سکلا اندیکیت کلا مطلب تا فاین ده وڑ کلا نو که دې ټوټل ډیسکشن نه زه د انسرټینټی یو سمپل ډیفینیشن وکم او داسې وو چې د میګنیچیوډ چیوډ اپ ډاوټ ان میجرمنټ نو دې د ډاوټ میګنیچیوډ ته موږ څه ویلی شو انسرټینټی ته ویلی شو آیا دا انسرټینټی چې موږ دا میټر سکیل یوز کوو نو آیا دا انسرټینټی موږ ختمولی شو نو دا موږ نشو ختمولی دا اصل کې د دې انسټرومنټ څه دی لمیټیشن دی انسټرومنټ کیپیبل نه دی چې دا میجرمنټ تاله څه کړي ټیک ټاک میجرمنټ درکړي نو دغه شان ته کې د سټاپواچ هم یو لمیټ دی دغه شان ته د ورنیر کیلیفر یو لیمټ دی او دغه شان ته د سکریو ګیج هم څه دی یو لیمټ دی نو په هر یو میجرمنټ کې به موږ ته څه اکر کیږي انسرټینټی به څه کیږي اکر کیږي به او انسرټینټی څه شوله د میګنیچیوډ آف ډاوټ ان میجرمنټ دغې ته موږ څه ویلی شو انسرټینټی ته ویلی شو لکه دلته چې زما سره کوم ډاوټ دی ان د دې ځې نه واخله د دې ځې پورې چې کوم ډاوټ دی دې ډاوټ چې کوم میګنیچیوډ دی نو دې ته موږ څه ویلی شو انسرټینټی اوس د دا لینټ به بیا موږ لیکو څنګه لکه مطلب دا ده چې دا سیز ما میر کو نو دې ساینټیفیک میتډالوجي د لیکلو د دې میجرمنټ څه ده عقله زه به دمه دمه باندې څه کوم رازمه د انسرټینټی چې موږ ریپرزینټ کوو که نه د دې چې کوم موږ ریپرزینټیشن کوو نو دا موږ ریپرزینټ کوو په دې ډیلټا باندې په څه باندې په ډیلټا باندې دې ته موږ ویلی شو ډیلټا سو ډیلټا لکه په یو میجرمنټ کې انسرټینټی ده ته انسرټینټی ریپرزینټ کوې په میجرمنټ کې نو ته به څه نشان لیکې ډیلټا به لیکې دا ډیلټا به یا په لینت کې دا ډیلټا به یا په ویډت کې دا ډیلټا به یا په هایټ کې دا به یا په والیوم کې دا به یا په ماس کې دا به یا په څه کې په ټایم کې بل ښه بل د انسرټینټی د فاینډ کول د پاره چې کومه فارموله ده موږ به کومه فارموله یوز کوو نو انسرټینټی به برابرې انسرټینټی به برابرې د چا د لیست کاونټ ایل سی ډیوایډ بای 2 د لیست کاونټ ډیوایډ بای 2 لکه چې ته د یو انسټرومنټ کې انسرټینټی فاینډ اؤټ کې نو څه چل به وکړې د انسټرومنټ به ته څه راواخلې لیست کاونټ به راواخلې او هغه په څه باندې ډیوایډ کړي په 2 باندې به ډیوایډ کړي نو تاله به څه درکړي انسرټینټی لکه فار ایگزامپل اوس په دې میجرمنټ کې چې کوم انسرټینټی دا به موږ څنګه چل کوو په دې میجرمنټ کې انسرټینټی خو موږ واغسته په ډیلټا باندې د دې چې کوم لیست کاونټ دی تاسو ته ما وویلي چې د دې لیست کاونټ 1 ملي میټر دی یا څه دی 0.1 سینټي میټر دی خو په سي جي ایس سیسټم کې کوئ نو 0.1 سینټي میټر دی راواغسته نو دا په څه باندې ډیوایډ کې په 2 باندې به ډیوایډ کې نو چې په 2 ته ډیوایډ کړي نو دینه وراشي 0.05 سینټي میټر راغی دا زما سوده کې څه شو انسرټینټی هغه ویلی شو ولا و چې دا میجرمنټ لې کې کنه نو دلته کو ته وګورې کنه د دې سیز دا لین چې وکنه نو د 5.5 پورې هو څو پورې 5.2 پورې 5.2 2 پورې د 5.2 نه لږ څه وو سیوا وو څومره سیوا وو د هغې موږ ته پته نه لګېدله هغه اصل کې انسرټینټی وه نو دا میجرمنټ چې موږ په یو ساینټیفیک میتډالوجي کې لیکو دا بس موږ څنګه لیکو دغه لینټو نو دا بیا موږ داسې لیکو 5.2 به ولیکو او پلس ماینس به څه وشو لیکو دا انسرټینټی به ولیکو 0.05 او بار ته ټوټل څه ولیکه سینټي میټر ولیکه دا یونټ شو اوس یو ځل د انسرټینټی ما په پلس کې ولیکله او یو ځل مې په څه کې ولیکله په
په ماینس کې. د دې خبرې مطلب دا شه کنه چې د دې سیس دا لین چې کوم دی د یو دوو پوانټونو په بیچ کې پروت دی. د دوو پوانټونو په بیچ کې مطلب دا دی چې یا د دې نه لږ کم دی او یا د دې نه لږ څه دی سیوا دی. دا 0.05 چې تاسو دې سره کله جمع کوي نو دلته به تاسو سره صحیح راشي یو ویلیو به راشي. او بیا چې کله دا 0.05 د دې نه تاسو څه کوي منفي کوي نو بله ویلیو به راشي. نو ستاسو څو ویلیو رالی؟ دوه ویلیو رالی. نو یوه ډېره ده یوه څه ده. نو دا میجرمنټ اصل کې د دې دوه ویلیو په دې بیچ کې پروت دی. په څه کې پروت دی؟ د دواړو ویلیو په دې بیچ کې پروت دی. د پلس او ماینس مطلب دا دی. اوس په ذهن کې سوال پیدا کېږي که نه چې لیټس سپوز ما په ایریا کې څه معلومه کړه انسرټینټي معلومه کړه. نو ایریا خو برابر لکه دا زما سره څه شله یو سرفیس شو د دې زه ایریا معلوموم. نو دا خو لینت دی او دا بل څه دی ویډت دی. نو دې ایریا چې ته معلومه نو دا لینت او دا ویډت به څه کې ملټیپلایډ به کې په دې کې به هم انسرټینټي او په دې کې به هم انسرټینټي. نو ګوره دا دواړه انسرټینټي به د یو بل سره د همیشه دپاره ګوره څه کېږي جمع کېږي به دا دواړه انسرټینټي به د یو بل نه ماینس کېږي نه. د دې خبرې مطلب دا دی چې دا انسرټینټي کوم ده که نه نو دا یو نان نیګیټیو پیرامیټر دی. نان نیګیټیو پیرامیټر دی لکه په یو سیز کې انسرټینټي نیګیټیو نه شي کېدی دا به د همیشه دپاره انسرټینټي د یو بل سره څه کېږي جمع کېږي به ټیک ده. نو دا زما سره لیست کاونټ او بیا د هغې سره څه انسرټینټي. اوس تاسو په ایرر او انسرټینټي کې تاسو فرق وکړئ چې اوس په ایرر او انسرټینټي کې څه فرق دی چې کله تا ته د یو سیز اکچوئل ویلیو معلومه وه او تا میجرمنټ وکړو او ستا اکچوئل ویلیو او میجرمنټ میئرډ ویلیو نه میچ کېدله نو دغه څه دی ایرر دی. دغه څه دی ایرر دی. خو چې تا ته اکچوئل ویلیو نه ده معلومه او ته په خپل میجرمنټ باندې شور هم نه نو په دغه وخت کې چې کوم ډاوټ دی دا ډاوټ اصل کې څه ده انسرټینټي ده. پوه شئ په خبر باندې ښه. اوس راځو ټایپ آف انسرټینټي ده چې انسرټینټي څو ټایپس دي. نو یو خبره خو دې بله نوټ کړئ ده چې انسرټینټي اصل کې دا اکر کېږي د چا نه د میرنګ انسټرومنټ د وجې او د هغې چې کوم لیس کاونټ دی د هغې چې کوم لیس کاونټ دی. زه تاسو ته دا بر چې ما کوم میجرمنټ اخیستی دي که نه دا میجرمنټ یو څو میجرمنټ زه تاسو ته لیکم او زه بیا ستاسو نه تپوس کوم چې دا میجرمنټ موږ په کوم ډیوایس باندې اخیستی. دا یو میجرمنټ دی 5.5 یو مابل واخیستو 5.51 سینټي میټر او بل مې واخیستو 5.512 سینټي میټر. دری ریډینګ ما تاسو ته واخیستلې او زه ستاسو نه تفوس وکړم چې تاسو ماته ووایئ که نه چې دا میجرمنټ یې په کوم انسټرومنټ باندې اخیستی دی دا یې په کوم انسټرومنټ اخیستی دی او دا یې په کوم انسټرومنټ باندې اخیستی دی. نو د دې جواب مونږه د دې ویلیوز نه ورکولی شو صحیح ده. دې ته که ته وګورئ که نه دلته د اشاریه نه بعد څه ده صرف یوه انسه ده او د میټر سکیل چې کوم لیس کاونټ دی د میټر سکیل ده نو هغه 0.1 سینټي میټر دی. نو دې خبرې مطلب دا دی که نه چې دلته د اشاریه نه بعد څه ده یوه انسه ده نو دا میجرمنټ مونږ اخیستی دی په څه باندې په رولر باندې یا په میټر سکیل باندې مونږ اخیستی دی. خو دا میجرمنټ ما داسې لیکلی وی چې 5.51 سینټي میټر او دا میجرمنټ ما په دې رولر باندې اخیستی نو آیا دا 1 ما لیکلی شو دا ما نشي لیکلی ځکه چې دا انسټرومنټ ما ته اجازت نه راکوي چې د اشاریه نه بعد څو انسې ولیکي دوه انسې ولیکي ته یوه انسه یوازې لیکلی شي ولې د دې لیس کاونټ کې د اشاریه نه بعد څو انسې دي یوه انسه ده. اوس دې ته راشئ دلته اشاریه نه بعد څو انسې دي دوه. نو دا ماته پته ولګېدله چې دا میجرمنټ ما اخیستی دی په څه باندې په ورنیر کیلیپر باندې ځکه چې د ورنیر کیلیپر چې کوم لیس کاونټ دی نو هغه د 0.01 سینټي میټر برابر دی. هغه علاوه کوي ما چې د اشاریه نه بعد ته دوه انسې لیکلی شي ولې د هغه د لیس کاونټ د وجې لکه د دې مطلب دا دی چې دې دلته دې سینټي میټر دا صرف په صرف سینټي میټر ډیوایډ کولی شي دا میټر سکیل
ورنیر کیلیپر د سنتی میټر سراسر ملی میټر هم ډیوایډ کولای شي. ٹھیک ده؟ او کوزه دی لراشه مکنه دلته د اشاریه نه بعد سو انسی دی درې دی. نو دلته د سکریو گیج چې کوم لیس کاونټ دی هغه 0.001 سنتی میټر دی. نو دی لیس کاونټ ما ته پته لګی چې دا میجرمنټ په چا غسته دی، په سکریو گیج باندې غسته دی. نو که چېرته تاسو په پیپر کې راشي داسې یو سوال راغلی چې دا میجرمنټ په کوم انسټرومنټ اغستی، نو تاسو به د اشاریه نه بعد انسو ته ګورئ، د اشاریه نه بعد څو انسې لګولې دي. یوه خبره. دویمه خبره دا شوه چې په دې کې مور اکورټ میجرمنټ کم یو دی، دا اکورټ دی، دا دی که دا یو دی. نو تاسو به څنګه ګیس کوئ؟ په دې کې د ټولو نه مور اکورټ میجرمنټ چې کم دی نو هغه دا 5.512 دی. او دا ولې دی؟ دا یې په داسې انسټرومنټ باندې اغستی دی چې د هغه لیس کاونټ د ټولو نه څه دی؟ کم دی. څه دی؟ کم دی، ځکه چې دا 0.001 سنتي میټر دی. یوه خبره شوه. دویمه خبره دا ده که دلته ته سیګنیفیکنټ فیګرز ته وګورئ، دلته سیګنیفیکنټ فیګر څو دي؟ 1 2 3 4 نمبر آف سیګنیفیکنټ فیګر په دې کې څو دي؟ څلور دي. نو چې څونه نمبر آف سیګنیفیکنټ فیګر سوا کېدل اقو نه به د میجرمنټ اکوریسي څه کېږي؟ سوا کېږي. نو د میجرمنټ اکوریسي به کله سوا کېږي؟ اوس ګورئ، زه دلته یو پیټرن اخلمه چې لیس کاونټو څومره کم وي، چې لیس کاونټو کم وي. د دې خبرې مطلب دا دی چې نمبر آف سیګنیفیکنټ فیګر، سیګنیفیکنټ فیګر دا تاسو په 9 کې ویلي دي، ښه سیګنیفیکنټ فیګر، سیګنیفیکنټ فیګر به اقومره صحیح سیوا بی، چې لیس کاونټ څومره کم وي اقوم نه سیګنیفیکنټ فیګر به صحیح سیوا بی، او چې څومره سیګنیفیکنټ فیګر سیوای اقوم نه به میجرمنټ صحیح اکوریټ بی. ٹھیک ده؟ اوس د ټول نه اکوریسي د چا سیوا ده؟ د سکریو ګیج دا سیوا ده. بیا د چا سیوا ده؟ د ورنیر کیلیفر دا سیوا ده. بیا د چا سیوا ده؟ د دې رولر دا څه ده؟ سیوا ده. پوه شو په خبره باندې؟ اوس تاسو په ذهن کې به سوال پیدا کیږي چې په دې سیګنیفیکنټ فیګر خو زه بیا نه شو چې دا څه شی دی. نو زه دا اوس لږ واورئ. سیګنیفیکنټ فیګر څه ته ویلی شي؟ دا میجرمنټ ما واغسته، دا لیټ سپوز دا میجرمنټ ما واغسته، دیله راشي دیله، دا چې کله ما واغسته داسې، نو ما ده ته وویلي که نه چې دا وروره دا میجرمنټ زما سره څونه دی؟ 5.2 خو دی دی، خو زما دا انسا چې کوم ده د 5.2 نن دی، دا خو 2 ملي میټر شي دیزې پورې. دا 5.2 ته وګورئ، 5.2 دا دواړه انسې خو چې کوم دی که نه، دا خو بالکل نون ډیجټ دي. دا څه دي؟ نون ډیجټ دي. خو د دې ټو نه بعد چې کومه انسا اوس زه لیکم، نو دا ماته ګوره نون نه ده، دا زه به ګیس کوم، دا به زه څه کوم؟ ګیس کوم دی. نو ما ګیس کړه چې دا څه ده؟ ون ده. دا څه ده؟ ون ده. نو په دې کې دا دوه انسې دا نون دي، او دا یو پکې څه ده؟ ډاوټ فل ډیجټ دی. نو دا نون ډیجټس او دا ډاوټ فل ډیجټس چې موږ را یو ځای کړو، نو دې ته موږ وایو څه؟ سیګنیفیکنټ فیګر ورته وایو. څه ته وایو؟ سیګنیفیکنټ فیګر ورته وایو. ها، سیګنیفیکنټ فیګر موږ فاینډ کوو څنګه چې په دې کې سوري، په دې کې دا موږ په نیکسټ لیکچر کې وایو. صحیح ده؟ خو ما اوس صرف دومره وکړه چې انسرټینټی او سیګنیفیکنټ فیګر مې یو بل سره کړل، ریلیټ کړل. ٹھیک ده؟ او څنګه مې ریلیټ کړل؟ ما داسې ویلې چې څومره نمبر آف سیګنیفیکنټ فیګر سیوا کېږي اکوریسي به کومره څه کېږي؟ سیوا کېږي. ها، لیس کاونټ چې څونه کمیږي نمبر آف سیګنیفیکنټ فیګر هغونه څه کېږي؟ سیوا کېږي به. او د هغې سره سره به اکوریسي د هغې سره ورو څه کېږي؟ سیوا کېږي به. اوس تاسو میجرمنټ لیکلی شوی دی چې په دې کې مور اکورټ میجرمنټ کم دی، چې په چا کې سیګنیفیکنټ فیګر سیوا دي. نو هغه څه دی؟ مور اکورټ دی. اوس راځو موږ د انسرټینټی ټایپس لا، او دا ډېر اهم دي. صحیح ده؟ ها، ټایپس آف انسرټینټی. ها، دا ټافیک چې کوم دی که نه، دا څه نا څه کنفیوژن پیدا کوي. صحیح ده؟ خو چې بالکل سړی ته ښه
کیرفل کینی سایدا او په سوچ او فکر باندې دا ټاپک وکیندا به کلیر کیږي. ٹائپ سی چې کوم دی کنه نو ته مونږ وایو ابسولوټ انسرټینټی. ابسولوټ انسرټینټی او د دې تعلق دی د میرینګ انسټرومنټ سره. دا برابرې د لیست کاونټ د لیست کاونټ ابسولوټ انسرټینټی د شا برابر شو را د لیست کاونټ. نو مطلب دا دی چې په هر یو انسټرومنټ کې ابسولوټ انسرټینټی څه کیږي اگزیست کیږي ځکه چې د هر یو انسټرومنټ چې کوم دی لیست کاونټ دی. مطلب دا دی د هر یو انسټرومنټ په میرینګ باندې څه لګي لیمټس لګي. ٹھیک ده یو ته مونږ وایو سو فریکشنل انسرټینټی. فریکشنل انسرټینټی فریکشنل انسرټینټی څه ته ویلی شي چې کومه ویلو ته میر کړې ده لکه مطلب تا چې کوم میجرمنټ اخیستی دی او دغه میجرمنټ چې کوم دی راواخلی په سي ډیوایډ کې په ایرر باندې ډیوایډ کې نو تا له به څه درکړي فریکشنل انسرټینټی به درکړي. ایو ته مونږ وایو سو پرسنټیج انسرټینټی چې دا بس مونږ ډېره زیاته پکارېږي نیکسټ کې پرسنټیج انسرټینټی. نو دا بالکل دا فارمولا دا بارا میجرمنٹ برا والی پا ایرر بے ڈیوائڈ کی او پا 100% بے سکے ملٹیپلائڈ ہندہ بتا رہا سے در کی پرسنٹیج انسرٹینٹی بے در کی. ٹھیک شو پا دی زبانے زمانگا خفل ٹاپک راٹھو لو خوزے لگ دل سکو ما سمارائز کو می انسرٹینٹی سے تا ویلے شی دا میگنیچیوڈ آف ڈاؤٹ ان میجرمنٹ دغه ته مونږ وایو انسرټینټی. پوینټ نمبر 1 انسرټینټی د چا د وجې راځي موسلي راځي د چا د میرینګ انسټرومنټ د وجې دغه د لیست کاونټ د وجې. ټیک شو پوینټ نمبر 3 دا به د همیشه د پاره سي پازیټیو وي دا به سي پازیټیو وي. نمبر 4 د دې تعلق د چا سره دی د لیست کاونټ سره دی. چا سره دی د لیست کاونټ سره دی ریپرزینټ کوو به څه باندې په ډیلټا باندې. سو ټایپ سی دی درې ابسولوټ انسرټینټی چې برابر ده د لیست کاونټ. فریکشنل انسرټینټی چې دا برابر ده د میجرمنټ ډیوایډ بای ایرر او پرسنټیج انسرټینټی د میجرمنټ ډیوایډ بای ایرر ملټیپلایډ بای سن پرسنټ. دا و زمونږ نننه ټاپک انسرټینټی. پیر ملنګي انشاء الله نیکسټ لیکچر.